که ستاسو نه موبایل ورک شي په یو ځای کې او تاسو دلته پاتې کېږي او بیا پسې ګرځئ، کله د کورسۍ د لاندې، کله د سوپې د لاندې، چټایي د لاندې او اخوا دیخوا پسې ګرځئ. نو که تاسو غواړئ چې زه خپل موبایل دسې پیدا کړئ، یعنې په پلک سره ودیدو بیا ورته ګورئ چرته ایکدم هغه خوځې کې ایکدم ګوره ورته، یعنی مطلب د دې ځای د لاندې ایکدمې کته ګورئ ورته چرته مې کېښود موبایل ګورئ ورته دا هغه کښته دراز د لاندې مې کېښود موبایل. ښه، اوس ورته ګورئ، اوس په دې موبایل پسې تاسو ګرځئ نو ګورئ ودیدو دیتا وای ٹپس او ٹرکس چې دا موبایل ته په دې خلاص پانی راوځي، په دې خلاص پانی ته موبایل یعنی په پلقو باندې په ډېرې پلقې مو وایسي نه چې ځان له کار وګورئ، نو مطلب دا تاسو را پیدا کولی شئ. صحیح ده، نو طریقه وګورئ او دا ویډیو د خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ. اپلیکیشن دی، د دې نوم دی کلیپ ٹو پوائنٹ، دا په پلی سٹور کې سرچ کړئ ٹھیک شو، کلیپ ٹو پوائنٹ او دا به ڈاؤنلوڈ کی گورے وتی نا زبے اوپن کما سرشتے زنگم ڈاؤنلوڈ کو لاندی بتا اس لئی آپشن نہ والی وائل یوزنگ دس ایپ دا والا نے وہی پر سر کی خا الاو بے کئی جب گیٹ سٹارٹڈ ہوا ہی ادل تب پلق ہوا ہی گورو تو ورے چ لگتا واپس غش ن زبل تے کی یو اسی پلق ہوا من دا پخ پلا غش گورو تا خا گورو تا کلک ٹو سٹارٹ لک سبر ایک صبر واپس کوما جی بیا راشه مکنل تی کی ما پلق ونه هو نو ګور بیا راشه دلتی گیٹ سٹارٹڈ وشو صحیح شو یس دا اوکے شو آن شو ٹھیک دی دینه بو سوزو او دقه آسانه طریقه دا دقه شانتی آن کی صحیح ده او بیا تاسو ٹرائی وکئ چې کی کنه کی